خبرونو سرچکی اوري. ملګری ملتونه وی د 2021 کال په لومړۍ شپږ میاشتو کې د تیر کال په پرتلې د ملکیانو مرجوبله و څلوېښت سلنه زیاته شوې ده. یوناما وی په دې کې 9 سلنه طالبان مسؤول دي او 3 سلنه د افغانستان حکومتي ځواکونه. د امریکا د پوځ د مرکزي قومندانۍ مشر جنرال کنت مکنزی وی متحده ایالات به د افغانستان د مسلحو ځواکونو په ملاتړ د طالبانو په ضد خپل هوایي بریدونو ته دوام ورکړي. او یوې سومالیایي ولاصله امریکایۍ په شمالي امریکا کې د حجاب داسې ډولونه جوړ کړي دي چې هیله لري د امریکایي مسلمانانو پاملرنه جلب کړي او ښه بازار موندنه ورته وکړي. سلام شه تاسو د امریکا غږ آشنا تلویزیون د دوشنبې خبرونه ګورئ. د امریکا او نړۍ د مهمو خبرونو ترڅنګ د افغانستان د حالاتو اړوند تازه راپورونه به هم وګورئ او واورئ. نو هیله ده چې خبرونه درسره وګورئ. یوه مهمه یادونه هم کومه چې په افغانستان کې د امریکا د هوایي ځواک د همکارۍ په دوام به زما همکار برېښنا عمرخیل چې په خبرونه کې در را سره دی به د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه پوره معلومات موږ سره شریکي او ترڅنګ د افغانستان او پاکستان په اړیکو باندې به موږ سره په پېښور کې البته د واشنگټن پوسټ خبریال حق نواز صاحب موږ سره په خبرونه کې یو نظر به واخلو. نو هیله ده چې موږ سره اوسئ. رازم مهم خبر ته د ملګرو ملتونو د ملکی تلفاتو په اړه تازه خپور شوی راپور ښیي چې د تیرو 3 میاشتو راهیسې چې نړیوالو ځواکونو د افغانستان نه وتل پیل کړی دي او طالبانو خپل بریدونه او جګړه زیاته کړې ده په ملکی مرګ ژوبله کې د پام وړ زیاتوالی راغلی دی. په تازه موندنو کې ښکاري چې د می او جون په میاشتو کې زیاته ملکی مرګ ژوبله افغانانو ته اوښتې ده. طالبانو او د افغانستان امنیتي ځواکونو دواړو د یوناما د راپور موندنې ردی کړې دي. جزئیات یې دریمګل څاروان په راپور کې واورئ. نه یوازې د می او جون میاشتې د افغانانو لپاره خونړۍ وي، بلکې د 2021 کال په لومړیو شپږو میاشتو کې ملکی مرګ ژوبله د ریکارډ په کچه لوړه وه. او د ملګرو ملتونو د ملکی مرګ ژوبلې راپور ښیي چې که جګړه کې زیات کمی رانشي نو ښایي سږ کال د نورو ټولو کلونو په پرتله د ملکیانو لپاره خونړۍ وي. یوناما د سږ کال په لومړیو شپږو میاشتو کې 5103 ملکی مرګ ژوبله ثبت کړې ده. 1459 ملکیان وژل شوي او 3245 ټپیان شوي دي. د تیر کال د لومړیو شپږو میاشتو په پرتله 30 سلنه ملکی مرګ ژوبله زیاته شوې. د می او جون په میاشتو کې 2392 ملکی مرګ ژوبله وختې، 1038 ملکیان وژل شوي او 1609 ټپیان دي. په افغانستان کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځانګړي استازي ډیبورا لاینز ویلي چې نظامي حل یوازې د افغانانو کړاوونه زیاتوي. زه په طالبانو افغان مشرانو غږ کوم چې د سولې د خبرو د میز په سر خپلې هڅې زیاتې کړي، د افغان په ضد د افغان جګړه ودروي، افغانان وژغوري، د ښې آیندې لپاره هیلې ورکړي. د حکومت وسطوال مخالفین 4/6 په سلو کې د ملکی مرجوب له مسؤل دي. د راپور لمخې طالبانو 9/10 په سلو کې ملکی مرجوب لړولې ده. داعش او نورو مخالفینو بیا 15/5 په سلو کې، 3/5 په سلو کې افغان امنیتي ځواکونه د ملکی طرفاتو مسؤل دي. د یوناما د ملکی وګړو د مرجوب له راپور ته په خبرګون کې د وسطوالو ځواکونو ویان جنرال اجمل عمر شینواری وایي چې يرغلیز عملیات یې ځکه وخت نیسي چې ملکی مرجوب له تریونه شي. دا موږ په کلکه راده وو د افغانستان وسلوال پوز په هیڅ ډول باندې د ملکی تلفاتو مسولیت نه مني، نه اخلي او نه دا کار د افغانستان د وسلوال پوز د خوانه تر اوسه پوری تر سره شوی دی خوشبختانه. او دا ډاډ هم بیا ټول نړیوالو ته او افغانستان ولسته ورکو چې د افغانستان وسلوال پوز جګړیزو ټولو قوانینو ته هوډ لري او د هغې بنسټ باندې خپل تعرکات اجرا کوي. د یوناما په راپور کې نږدې 40 سلنه طالبان د ملکی مرګ ژوبلې مسؤل بلل شوي، خو طالبانو دا راپور رد کړی او ویلي چې طالبانو په تیرو شپږو میاشتو کې په هیڅ ځای کې ملکی خلک قصدن نه دي تلف کړي. یوناما دا راپور داسې مهال خپروي چې جګړې زور اخیستی، د جګړې له امله زرګونه خلک بې کوره شوي او د سولې د دوحې خبرې هم بې پایلې په ټپه ولاړې دي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل. په همدې جریاناتو کې د امریکا یو جګپړي قومندان ویلي دي چې د افغانستان د امنیتي ځواکونو په ملاتړ به د امریکا وایي بریدونه دوام وکړي. جنرال کنت مکنزی دا خبره په داسې وخت کې کړې ده چې د افغانستان نه د امریکایي او نورو نړیوالو ځواکونو د وتلو بهیر 95 سلنه بشپړ شوی دی.
په دې اړه به نور معلومات د خپل همکار برېښنا مرخیل نه واخلم چې د کانګرس د ماڼۍ د مخې نه خپرونه کې راسره ده. برېښنا جانې، په خیر رالی. پوښتنه مې کوله چې د دې خبري مجلس چې دوی درلودو اهمیت یې څه و، او هغه مهم نور ټکي څه و چې دوی مطرح کړي دي؟ آشنا صاحب سلامونه او خی چاره. د امریکا د مرکزی قومندانۍ قومندان جنرال کینت مکینزی پرون په کابل کې یو لړ مهمې څرګندونې کړې دي. اول، د امریکا هوایی ځواک به د طالبانو، القاعده او داعش په وړاندې د افغان ځواکونو ملاتړ زیات کړي. دویم، امریکا به د اگست د یو دیرشمې نیټې وروسته هم چې له افغانستان نه د بهرني سرتیرو د وتلو بهیر بشپړ کیږي، په هوایی عملیاتو کې د افغان ځواکونو ملاتړ وکړي، چې دا دواړه ټکي افغان ځواکونو ته ډیره روحیه ورکوي، ځکه په دې وروستیو کې په کم وخت کې د طالبانو د بې ساري پرمختګ مهم دلیل د افغان ځواکونو سره د امریکا د هوایی ملاتړ کمیدل خودل شوی وو. بل مهم ټکی چې جنرال مکینزی یاد کړه، جنرال مکینزی لومړی امریکایي پوځي چارواکی دی چې د ولسمشر غنی د هغه پلان د ملاتړ اعلان وکړ چې ویلی وو د راتلونکو دریو او شپږو میاشتو لپاره منظم امنیتي پلان چمتو کړی. مکینزی دا یو ښه پلان وباله او زیاته کړه چې خطرونه ورسره تړلی دي. مکینزی تایید کړه چې د افغانستان حکومت سخت ورځې په مخ کې لري، خو زیاته کړه چې دا تعبیر هم نه مني چې کورنۍ جګړه به پیل شي. جنرال مکینزی وویل طالبان هڅه کوي چې د جګړې سره د بریالیتوب حس رامنځته کړي، خو د هغه په وینا طالبان غلط فکر کوي، او زیاته کړه چې طالبان به بریالي نه شي. دا څرګندونې په داسې حال کې شوې دي چې د بشري حقونو ځینو مدافعینو طالبان د دوی تر ولکې لاندې سیمو کې د بشري حقونو پر سرغړاونو تورن کړي وو، او ملګرو ملتونو نن خبرداري ورکړ چې که وسلوال طالبان خپل بریدونه بند نه کړي نو په افغانستان کې به د ملکی تلفاتو شمیر په تیره یوه لسیزه کې په بې ساري توګه لوړې کچې ته ورسیږي. امریکا ښایي خپل ځواکونه له افغانستان نه وباسي، خو د امریکا د سمندري ځواکونو جنرال کینت مکینزی پرون یک شنبه ناوخته په کابل کې یوې خبري غونډې ته وویل چې امریکا د افغانستان د ځواکونو په ملاتړ خپل هوایی بریدونه زیات کړي دي. امریکا د افغان ځواکونو د ملاتړ لپاره په وروستیو ورځو کې خپل هوایی حملې زیاتې کړي دي. که طالبان خپلو حملو ته دوام ورکړي، مونږ په پام کې لرو پر روانو اونیو کې خپل د ملاتړ دغه حد نور هم زیات کړو. جنرال مکینزی ډاډ ورکړ چې د امریکا هوایی ملاتړ به د اگست تر یو دیرشمې وروسته هم چې په افغانستان کې د ټولو امریکایي ځواکونو وتل بشپړیږي دوام وکړي، خو تایید یې کړه چې د افغانستان حکومت به سختې ورځې په مخ کې ولري. زه فکر کوم چې ښایي طالبان په کابل باندې عملیات وکړي، خو زه فکر کوم چې دوی ته به د نویمې لسیزې په پرتله دا عملیات ګران وي. اوس ښار ډیر پراخ شوی او ډیر نفوس لري. زه فکر کوم خلکو ته طالبانو د رژیم نویت او وحشت معلوم دی، نو زه نه پوهیږم چې هغه څه به وشي چې په 1990 کې شوی وو که نه. ښاغلی مکینزی ټینګار وکړ چې د امریکا هوایی ځواکونه به په افغانستان کې د داعش او القاعدې د ځپلو لپاره د هوایی بریدونو وړتیا خوندي وساتي. د افغانستان وسلوالو ځواکونو د طالبانو په وړاندې د امریکا لخوا د هوایی عملیاتو د ملاتړ هرکلی کړی. جنگ با تروریسم تنها مسئولیت مردم افغانستان و دولت افغانستان نبوده و نه هست و نه در آینده خواهد بود. این جنگ علیه تروریسم که ما و شما در خط حوالش قرار داریم مسئولیت تمام جهان است که با ما در این قسمت همکاری بکنه و ایالات متحده امریکا نظر به تعهداتی که قبلا هم اعلان شده بود در بخشای حمایت، در بخشای تمویل، در بخشای تجهیز، در بخشای ظرفیت سازی و تعلیم و تربیه به عین شکل در جایی که ضرورت ازی باشه و ایجاب بکنه و بعد ازی که تقاضای قماندانای سطح تکتیکی ما باشه که حمایت صورت بگیره در او قسمت و نمو تعهداتشان به جای است. شینواری زیاده کرده چه طالبانو در کندهار سپین بولدک ولسوالی که 400 ملکیان لخپل و کورون و بیولی او سل کسای پر دزو وجلی دی. د بشری حقوقو د څار نړیوالې ادارې غږ کړی چې د سپین بولدک د پیښې په ګډون د طالبانو لخوا د بشری حقوقو څخه سرغړونې باید وڅېړل شي. په وروستیو کې وسلوالو طالبانو خپلو بیرویدونو ته زور ورکړی، او د امریکایي چارواکو په وینا د هیواد نیمایي ولسوالۍ یې نیولی دي. ملګرو ملتونو نن دوشنبې راپور ورکړ چې شاوخوا 2400 افغانانو ته د می او جون میاشتو کې مرګ ژوبله اوښتې ده. د 2021 کال په لومړۍ نیمایي کې په افغانستان کې د ملکي تلفاتو نیمایي برخه ښځې او ماشومان تشکیلوي چې په ښکاره ډېر د اندېښنې وړ دي.
اغلی فریزر خبرداری ورکړی چې کچیرې د تشدد کچا کم نشي نو افغانستان به په یو کال کې د ملکی تلفاتو په برخه کې تر ټولو لوړې کچې ته ورسیږي. ونه ورده چې په کابل کې د امریکا د سفارت جګپوړي ډیپلوماټ راس ویلسن ویلي چې د سولې په خبرو کې د طالبانو نه ګډون د ملکی افغانانو ژوند ته د دې ډلې بې پروايي ښیي. د ملکی تلفاتو په اړه د ملګرو ملتونو د راپور د خپرېدو نه لږ وروسته کاغلی ویلسن په خپل ټویټر کې لیکلي چې افغانستان هر ورځ ورانیږي او خلک وژل کیږي. د ویلسن په ټوکیو اوس د دې وخت را رسیدلی دی چې روانه غمیزه د خبرو له لارې حل شي. آشنا صاحب مننه برېښنا جانې معلوماتونه او راپورونه. په تیرو لنډو ورځو کې د کونړ په ځنو ولسوالیو کې سختې جګړې وشوې او طالبانو د ناړۍ او غازی آباد ولسوالۍ ونیولې. اوس د کونړ لپاره د جګړې د مخنیوي په مقصد نوی قومندان هم ټاکل شوی دی. ولایتي چارواکي وایي چې کونړ کې دغو دواړو ولسوالیو کې جګړه پاکستاني نظامیانو رهبري کوله او دغو خلکو سره به حساب وکړي چې د ناړۍ ولسوالۍ په سقوط کې لاس درلود. د کونړ ناړۍ ولسوالۍ پرون سار په داسې یو وخت د طالبانو ګوتو له ورغلي چې هیڅ جنگ پکې نه دی شوی. طالبانو له دې دوه ورځې مخکې د گاونډ غازی آباد ولسوالۍ له نږدې دوه میاشتنۍ محاصرې وروسته نیولې وه، خو هلته د دواړو غاړو ترمنځ جنگ او تلفات دواړه وو. ولایتي چارواکي وایي د دواړو ولسوالیو سقوط د پاکستاني نظامیانو په رهبرۍ شوی، آن چې د جنگ په وخت د پاکستان کشفي تیاری هم د ډیورن له کرښې دې غاړې ته ګرځېدلې. هر مسؤول سره د دوی هغه نظامی اشخاص ګرځي، د هغوی د تعقیب لاندې دي. خپل د مسؤلین د دوی چې دوی ورته تنظیم کړي دي، که هغه د ولسوالۍ په سطحه دي که د ولایت په سطحه دي، نو دوی سره ګرځي. حتی داسې خلک دي چې ترجمانان ځان سره ګرځي، په ژبه نه پوهېږي. د کونړ او ننګرهار والیانو ویلي چې تیرو دوه اونیو کې 49 پاکستانی وسلوالو جسدونه د سرې میاشتې په واسطه پاکستان ته لیږدول شوي دي، خو د پاکستان حکومت د دغه ادعا سپیناوی نه دی کړی او طالبانو تل ویلي چې په لیکو کې پاکستانیان نشته دی. د کونړ والي وایي له هغو کسانو سره د حساب نیت لري چې د ناړۍ ولسوالۍ په بېجنګه سقوط کې خواري کړې ده، او د دغې مسلې د څېړلو لپاره یو پلاوی هم کونړ ته را رسېدلی دی. دي او دا به ټول د قانون منګولو ته سپارل کیږي، او دا د ملي خیانت ده، د دې خاورې سره خیانت ده، او موږ په دې باندې کار کوو. تاسو به خبر شئ چې موږ دا خلک د قانون منګولو ته سپارو. د پاکستان پوځ په یو اعلامیه کې ویلي دي چې د ناړۍ سره په ارندو کې هغو افغان پوځیانو ته پناه ورکړي چې په جګړه کې سر شوي وو. ځان چې هغه تعداد تقریبا 8 نفر پورې خو ما ته معلومات ده چې دغه په دې کې سرحدي وو، ملي اردو دا ارندو نظامیانو ته تسلیم شوي دي او هغوی سره. افغان چارواکو لا په دې تړاو څه نه دي ویلي، خو افغان پوځیان په یوه بله راکوزه ولسوالۍ اسمار کې لا په هغه ځای کې ولاړ دي چې یوه نیمه میاشت مخکې ترې د غازی آباد د ژغورنې په هدف د طالبانو پر ضد پوځي عملیات پیل شوي وو. د اسمار ولسوالۍ د چپکو په سیمه کې دا دوه وروستي ټانکونه دي، یعنی دا د جګړې لومړۍ کرخه ده چې افغان امنیتي ځواکونه د دې سیمې نه د دفاع په خاطر باندې دلته له تېرې یوې نیمې میاشتې نه په همدې ځای کې مستقر دي. له دې نه ورهخوا ټولې سیمې د خطر لاندې دي، او وسلوال طالبان د غازی آباد ولسوالۍ ونیوله، او ورپسې دوه ورځې وروسته د ناړۍ ولسوالۍ تر خپلې ولکې لاندې راوستې ده، او له دې نه ورهخوا ته د نورستان د کامدېش او برګي مټال ولسوالیم له خطر سره مخامخ دي. د ناړۍ او غازی آباد له سقوط وروسته حکومت په کونړ کې د ملي اردو د دویمې پلې لیوانوي قومندان هم ټاکلې، او په خپل لومړنۍ وینا کې سرتیرو ته ویلي که هر څوک په شا کېږي نو و به ایشتل شي. د ناړۍ او غازی آباد له جګړو تر 2000 ډیرې کورنۍ کډوالې شوي چې څو تمرستې ور رسیدلي، او ډیرې په بیابانونو کې شپې ورځې تېرېږي. زبیولہ غازی، آشنا ټلویزیون، کونړ. د افغانستان په جګړه کې د پاکستانی اتباعو او پاکستانی عسکرو د ګډون راپورونه ورکړل شوي چې تاسو اوس هم واورېدل. د
افغانستان د سولې په پروسه کې د پاکستان د حکومتي نقشه وړي کو پاړه باندې په پیښور کې د واشنگتن پوسټ رسپانې د خبريال حق نواز خان نظر اخلم چې د په اسکایپ ما سره خبرونه کی. حق نواز خان سب ستړي مشي پروګرام ته تاسو راپور به واوریدو یا بلری په خپلم چې افغان چارواکي ادا کوي چې په سلګونو پاکستانی عسكر چې د طالبانو په لیکو کې په افغانستان کې جنگیدل وجل شوی دي او به د ستر صلیب کمیټې د خوانه پاکستان ته سپارل شوی دي. په دې اړه باندې په پاکستان کې دننه مقامات یا حکومتي خلک دوی څه وایي څه تبصره کوي تاسو څه اورئ څه ګورئ؟ ډیره مننه یو جهان خوشحاله اوسه چې وخت مو راکړ. ډیره خبرې د راپور چې مو کتو د مخکم دغه اطلاعات داسې وو او وخت په وخت باندې دا کیږي چې د پاکستان لخوا خلک اوړیل ته جنگیږي وسلوال او دا اوس چې کومه ادا ده د افغانستان د چارواکو لخوا نو په دې اړه باندې دلته خاموشي ده او د هغې څه جواب د پاکستان لخوا لا نه ده شوی. دغه یو راپور راغلی چې د افغانستان څه ځواکونو د چترال سیمې ته نږدې پارندو کې پناه غوښتې ده خو په دې اړه باندې داسې وخت په وخت باندې راپورونه راځي او دا چې کوم خلک واپس راوړل کیږي پاکستان ته یا د پاکستان لخوا نه ځي نو دا څه پټه خبره نه ده. د مختلفو سیمو نه خلک تللي دي هلته د طالبانو سره پلویانو په طور باندې او دغه شانته کې وخت په وخت باندې پاکستان د هغې تردید کوي او بیا وخت په داسې هم ښکاره شوي دي چې ځای پر ځای جنازې شوي دي او نن سبا خو دومره سوشل میډیا دي بیا د هغې تصویران هم مخې ته راغلي دي ویډیوګان هم مخې ته راغلي دي خو په عمومي توګه باندې دلته کې که زه دا ووایم نو په دې خاموشي ده. داسې څوک نه وایي چې د افغانستان نه یا د پاکستان یا چارواکي تللي ولته مړه شوي دي یا زخمیان شوي ټپیان شوي دي. که تاسو وګورئ نو دې نه مخکې د چمن په حوالے سره هم داسې راپورونه راغلي وو چې په هغه کې څو ویډیوګانې مخې ته راغلي وي چې په چمن کې کوم زخمیان د افغانستان نه راغلي وو او د افغان طالبانو لخوا خو د هغې دغه منلي نه وو دا زموږ خلک دي خو هغې دغې له داسې یو خبره کړې وه چې د ربیع الله مجاهد صاحب سره چېرته زموږ خلک چې دي چونکې زیات تر کډوال په افغانستان کې میشته دي نو کېدی شي د هغې خپل څه زخمیان بیماران هلته هسپتال ته وړي وي خو دا خبرې که موږ وګورو دا پوله چونکې داسې ده دا جنګ داسې دی د پاکستان لخوا زه دغه وایم چې داسې نه ده چې کنې لاسوهنه نشته یا تګ راتګ نشته داسې تیر وخت کې د سوشل میډیا له لارې یا داسې مقامي چې کوم سرچینې دي هغې دا خبرونه کوي چې یاره دغه طرف نه داسې مړی راوړي شوي دي بالکل خو تر اوسه پورې په دې بیا دغه پته نه لګي چې یاره دا مړی چرته لاړل پسه ځایونو کې ښکاره شوي دي پسه ځایونو کې پته بالکل. دا خو ډېرو محلي رسنیو رپورټونه ورکړل چې ډېر مړي پاکستان ته راغلي دي چې ځینې پاکستانیانو ځینې هلته پاکستان کې اوسیږي او دا ځینې افغانستان جنگ ته راغلي وو خو چون تاسو هلته د حکومتي خلکو سره او د ولسي خلکو سره او سیاسي ګوندونو سره تماس لري رپورټونه جوړوي نو آگاهي ډېره لري پښتنه دا کیږي چې د پاکستان دغه سیاسي ګوندونه یا حکومت دومره زور لري په دې طالبانو باندې چې هغه چې په افغانستان کې جنگیږي چې دوی اور بندو کی نو بیا به دا نورې خبرې هم پکې راحل شي چې څوک لاړ شي او څوک رانی شي او جنگ ونه شي. نو زما په خیال باندې که موږ وګورو په موجوده شکل کې کوم د افغان طالبان چې دي کوم چې د پاکستان د پخوانه د کوم د امریکای غبرید چې د 9/11 دغه نه مخکې د طالب او د اوس طالب په دې کې زه نه ګڼم چې ګنې داسې غوڼ یا په بشپړ توګه باندې دی په هغه باندې دومره اثر لري او البته دومره ده چې اوس هم د دوی سره د دې اړیکې شته د دې د مشرانو سره اړیکې شته دا یې کورنۍ دلته دي دا کنه پټه خبره نه ده نو اثر په اولی نشته بل دا چې راتلونکي وخت کې د پاکستان هم یو نظر دی څنګه چې د هند سره د پاکستان یو مسله ده دغه شان دی غواړي چې په افغانستان کې چې حکم راځي نو کم از کم چې پاکستان سره اړیکې ښه وي نو اثر په لازمي خبره ده شته او د طریقې څخه ګورې اثر لري یو بل سره اړیکې هم شته نو که تاسو وګورئ د افغان طالبان دا کم مشران د قطر ناراضي د پاکستان په لاره ته به چرته ځي او ښه سره ملایي امدينه خومنګ سره بالکل دا امدينه خومنګ هم دا پښتنه کول اخ نواز یو یو بل پښتنه لند نظر دی اخلم په پاکستان کې دی ورستوي کې د افغان سفیر د لور تختونه او شکنجه افغانان ډیر خپه کړی دی او په قهر دی به ورته د پاکستانی پوځیانو جنگي مداخله بل دندېخني مسله ده الته څه تبصره په دې اړه باندې کیږي څه وی دا سیاسي ګوندونه څه وی دا خلک څه وی چې دا کار ولي کیږي نو په دې خبره یو خو هغه ملت پاله ګوندونه دي چې هغه وخت د سره نه د پاکستان په اړه باندې افغانستان سره اړیکې غواړي او د هغې په د ننو چارو کې
لاسوهنه مخالفت کوي کغه د عوامي نېشنل ګوند دی کغه د پښتونخوا ملي عوامي ګوند دی او کغه د پښتون ته خصوص مومنت دی دا شاندار کې کوم وګورو نور چې کوم تنظیمونه دي کغه مرکزی دغه داسې هم شته لکه د پاکستان مسلم لیگ نو قریب چې د پاکستان کې درې وړه درې پر وزیر اعظم پاتې شوی نو دلته کې دا تشته خو شو کې دلته د فوج اثر دومره زیات دی په پاکستان کې څنګه کہ په مطبوعاتو کې خبرې نه کیږي او په عام توګه باندې هغه میډیا پروپاګاندا د مرشه ویل چې خلک زیات تر ګوته افغانستان نو اصل ستونزم دا ده چې ان پوز حکومت لري او ډیر آزاد بیان هلته نشته چې دا ټول حقایق څوک ویل شي په هر صورت وخت ډیر کم دی حق نواز خان صاحب زه پیګم تاسو رم خبرې ډیر شته او ما څه پخته نشته خو وخت کم دی ډیر مهرباني کو ډیر مهرباني وکړو کوم ودان چې خبرونه کې موږ سره ګډون وکړو یو جهان مننه ډیر مهرباني خوشاله دا آشنا تلویزیون خبرونه ګوري واوري د امریکا جمهور رئیس جو بایدن د دوشنبې په ورځ د عراق صدر اعظم مصطفی کاظمی ته په سپینه ماڼۍ کې ورکړلی و او ویل کېږي چې دواړه مشران به په عراق کې د امریکایي قواوو په حضور باندې اوږدې خبرې وکړي د عراق د بهرنیو چارو وزیر فواد حسین د امریکا غ کوردي څانګې سره تیره اونۍ په مرکه کې ویلي چې هغه تمه لري دواړه مشران په دې موافقه وکړي چې په عراق کې د امریکا معربوي ماموریت ختم کړي امریکا په عراق کې څه ناڅه 2015 عسکر لري چې دا د امریکا په مشرۍ د ائتلافي قواوو سره د 2014 کال راهیسې په عراق کې د داعش په ضد جګړې ته ورغلي خو د 13 اپریل په میاشت کې دواړو هیوادونو موافقه وکړه چې د امریکایي ځواکونو ماموریت بڼه پر روزنې مشورې او همکارۍ بدله کړي عراق په 2018 کال که د داعش د ماتې او خپلې بریا خبر ورکو د دوشنبې په لیدنو کې به د پوځي ماموریت ترڅنګ د سیاسي اقتصادي صحي تعلیمي او فرهنګي مسایلو په اړوند په راتلونکو همکاریو هم خبرې وشي او د چین د بهرنیو چارو وزارت وی چې د چین حکومت د امریکانه د ډیرو غوښتنو په ترڅ کې دا هم غوښتنه کړې ده چې په چینایي محصولینو او د چین د کمونیست ګوند پر غړو باندې لګیدلي بندیزونه لري کی د نړۍ د دې دوسترو اقتصاد لرونکو دولتونو ترمن د خراب اړیکو په دې وخت کې د امریکا د بهرنیو چارو وزارت معاونه وینډ شرمن د یکشن به پورز د مخامخ خبرو د پاره د چین شمالي خار تیانجین ته رسیدلې ده اغلی شرمن ویلی دی چې د چینایي چارواکو سره پر بشري حقوقو دیموکراتیک ارزښتونو او سالم رقابت خبري کړې دي د چین د بهرنیو چارو وزارت دام ویلی دی چې په دوه اړخیز لیدنه کې ډیر د مسایل مطرح شوې دي چې د دواړو اړخونو لپاره د اندېښنې وړ د امریکا د زیربنایي بیا رغونې د لپاره راتلونکو نه ډیره مهمه ګڼل کیږي د امریکا د مشانو په جرګه کې په هغه زیربنایي دوه ګوندی پلان باندې بحث کیږي چې باید د عامه ترانسپورت پلونو او لارو د بیا رغونې لپاره یعنې څومره بودیجه منظور کړل شي تفصیلي راپور کې واوري په دې اونۍ کې به هغه هڅې چې په امریکا کې سړکونه پلونه او چټک انټرنیټ ورغول شي بیا زور واخلي د بیا رغونې په دې دوه ګوندی پلان به ښایي 1.2 تریلیون ډالر ولګیږي البته که چیرې په سنا کې پر دې دوه ګوندی پلان باندې بحث کې پرمختګ وشي په بحث کې په عمومي ترانسپورتي اسانتیاو باندې د لګښت مسله هم شامله ده د بیا رغونې د دې پلان پر جزئیاتو باندې اوس هم د دیموکراتو او جمهوري غوښتونکو سناتورانو لخوا نه بحث روان دی په سنا کې پر دې پلان د بحث د پیل لپاره رای ورکول کېدلی شي د اوهایو سناتور راپورټمن چې د جمهوري غوښتونکو لخوا نه د پلان پر څرنګوالي بحث کې ستر مرکچی دی وایي د دې پراخ زیربنایي پلان منظورول یوه نادره موقع ده څو دواړه سیاسي ګوندونه دا څرګنده کړي چې د مهمو کارونو په سرته رسولو باندې روغه جوړه کولی شي It's the right thing to do for the country. د هیواد لپاره دا غوره کار دی چې سرته ورسیږي خو تر ټولو مهمه دا ده چې پر دې مسأله دواړه ګوندونه بس کوي څو توافق نظر پیدا کاندي په کار ده موږ داسې کارونه ډیر وکړو تر دې بحث وروسته چې پلان چمتو شي نو په سنا کې به په شپیتو رایو منظورېدلو ته ضرورت ولري په دې کې د جمهوري غوښتونکو سناتورانو رایو او ملاتړ ته ډیر ضرورت دی ځکه سنا تقریبا په برابره توګه په دیموکراتانو او جمهوري غوښتونکو ویشل شوې ده
یو شمیر نور غواړي چې واړه دوه ګوندی پلانونه په هغه جلا پلان پورې تړلی وي چې 3.5 تریلیون ډالر پرې لګیږي. دا پلان چې د بشري زیربنا په نامه یادیږي، د تعلیم، ماشومانو ساتنه او د اقلیم بدلون په څیر مسایلو په انکشاف باندې تمرکز کوي. د امریکا د ولسی جرګې رئیس ډیموکرات نانسی پلوسی وایي که په سنا کې پر دې مسله د پخلاینې د بهیر له لارې توافق وشي، نو دا به هم دا پلان ولسی جرګې ته د رایو لپاره وړاندې کړي. راپورټ وایي په مالیاتو، لګښتونو او نورو مالی اقداماتو کې د منظورېدلو لپاره په سنا کې ساده اکثریت ته اړتیا ده. That he wants to have a bipartisan bill and we all do. ولسمشر جو بایدن ویلی دی چې دای دوه ګوندی لای هغوري او مونږ ټول دا کار کوو. دا د ولسمشر د تصور او نظر محدودیت نه دی. هغه غوړه بیا رغونه غوړي. هغه غوړي دا کار په دې ډول وکړي چې ډیر خلک زمونږ په هیواد کې سوکالۍ کې دخیل ووسی. راپورټ وایي د امریکا د روغتیا زیربنا د نورو پرمختللو هیوادونو په پرتله بیرته پاتې ده. پر دې ستر پلان باندې بحث د منتخبو مشرانو لپاره او پخپله د ولسمشر جو بایدن لپاره یو ازمیخ دی، څو دا ثابته کړي چې آیا دا دواړه ګوندونه په ګډه کار کولی شي کنه. د امریکا د ولسی جرګې او مشرانو جرګې خونې د وخت له مخې ډیره کمه موده لري چې دا کار سرته ورسوي، ځکه د اګست په میاشت کې به د دوی رخصتي وي. نسیم ستانیزای، امریکا غږ آشنا، تلویزیون، واشنگتن. ډاونلوډ کړئ، پښتو ژبه انتخاب کړئ او د افغانستان او نړۍ تازه خبرونه په زړه پورې ویډیوګانې، عکسونه او ګڼ نور مطالب په خپل موبایل کې ومومئ. ویو افغان او ویو افغانستان. او وی امریکایي ولسله سومالیایي ډیزاینري د ټیکریو یا څادرونو نوې بڼې جوړې کړې دي او کوښښ کوي چې د امریکا په مارکیټ کې مسلمانو میرمنو ته ډول ډول حجابونه عرضه کړي. پام کوئ په دې اړه د پښتو ژباړې ده. په منیاپولیس کې د نورث ټرمپ پلورنځي کې پیرودونکي اوس د ټیکریو یا پوړنو بیلابیل ډولونه چې د سومالیایي امریکایي ډیزاین شرکت حنا او حجاب لخوا تولید شوي ترلاسه کولی شي. د حنا او حجاب ډیزاین شرکت اجرایوي رئیس هلال ابراهیم وایي په امریکایي بازارونو کې د مسلمانو ښځو د اړتیاو وړ توکي کم رنګ دی. So this partnership is really special. دا شرکت ډیر خاص دی. مونږ په ګډه کار کوو ترڅو زموږ تولیدات د امریکا او کاناډا په کچه په پلورنځي کې وپلورل شي. او زما هیله دا ده چې ځوانې مسلمانې نجونې او مېرمنې وکولی شي لکه د نورث ټرمپ په شان نورو پلورنځیو کې مکمل حجابونه ترلاسه کړي. ابراهیم د حجابونو پلورل د یو روغتون په پلورنځي کې هغه مهال پیل کړل چې یو شمېر ناروغان ولیدل په کمپلو سره یې خپل ویښتان پټول. د نورث ټرمپ د کمپنۍ څخه محمد عمر وایي دوی د همدې فرصت په لټه کې و چې داسې یو تولید ترلاسه کړي. د حنا او حجاب شرکت او هلال ابراهیم سره دلته کار کول واقعا د هغه کار یوه بېلګه ده چې موږ یې د یو څه مودې راهیسې په لټه کې وو ترڅو بازار ته د تولیداتو یو داسې مختلف برخه وړاندې کړو چې تر دې مخکې وړاندې شوې نه وه. ډیزاینر ابراهیم وایي د نورث ټرمپ سره شراکت یې مرسته کوي چې حجاب د امریکایي کلتور یوه ښکاره برخه شي. از سومالی مسلمان دی وی سومالی امریکایي میرمنې په صفات زما پر نظر دا خی چې دا سم کار وي. حجاب طبيعي کار دی، دا د امریکایي کلتور برخه ده او زه غواړم دا عادي کړم. زه غواړم خلک هټیو ته راشي او حجاب وګوري او وایي چې دا هم دومره امریکایي دی څومره چې لستونی بلوز یا کمیس دی. د نورث ټرمپ مسولین وایي د ابراهیم د حجابونو ډیزاینونه د آنلاین بازار تر څنګ د شمالي امریکا په شپاړه څانګو کې موجود دي. ګالرانه رسنۍ د امریکا غږ آشنا تلویزیون، واشنگتن. د آشنا تلویزیون پرونه په همدې سره پای ته رسو. خو تاسو ته یوه یادونه کوو چې د افغانستان لپاره د امریکا غږ د آشنا راډیو خپرونه همدا شیبه هم خبریږي. هیله ده چې واورئ. مهمې مرکې هم پکې شته، مهم راپورونه هم شته، او خصوصا د افغانستان د جګړو په اړه او د سولې د پروګرام پروسې په اړه وروستۍ مرکې شوي دي او معلومات شته. تر بیا په خدای سپارو.